بسم الله الرحمن الرحیم ا نن سبنګا لیکچر د 9 کلاس د فزکس د 파ره دی او نن وبنګا ټاپک کو الیسټیسیټی ا الیسټیسیټی مونږه داسې ډیفاین کولې شو د پراپرټی اف سولډ میټیرئلز ټو ریټاړن ټو دیر اوریجنل شېپ اینڈ سایز افټر د ریموول اف د ډیفورمنګ فورس اس کالډ الیسټیسیټی دا یو داسې پراپرټی دا د کم پواجه چی یو سولډ میټیرئل قال اصل شيب او سايز تا وافس رازي کله چې د ډینار ډی فارمنگ فورس ریمو کړ شي لري کرشي ډی فارمنگ فورس هرته وي کوم چې مونږ په یو باډي باندې ولګو او هغه باډي کې څه چینج پیدا شي یا په لنث کې یا په وېډث کې یا د دې په شکل کې نو دا فورس څنګه ډی فارمنگ فورس وایي باز تیم کې دا فورس چې ولګین او باډي واپس خپل اصل حالت ته راشي خو باز تیم کې ډی فارمنگ فورس مطلب موږ په یو باډي فورس ولګو چې هاغه په دێکی سټ چینج پیدا کی یا لنث کې انکریز وکي یا ډیکریز وکي خو کا دغه منګه فورس لري کو نو دا باډي واپس خپل اصل حالت ته نرازي نو دلتا هاغه باډي تمنګا الیسټیک وایو کوم چې خپل اصل حالت ته و پس راځي کله چې لدینه د اړې فارمنگ فورس ریمو کریشن لري کریشن د اللاسټیسیټی د پارچ منګه اگزامپل وایو چې کم باړي زمين سره اللاسټیک دي نو اوللنې اگزامپل زمين سره د رابر مختا راځي د رابر یو ټوکړه ختا سو اخلي او په دې باندې فور سپلائی کې مطلب دا استریچ کې دا سي نو د دې په لنث کې از افوشه د فور سپلائی کولو په جواب باندې د دې لنث د په هغه کې دومره انکریز راغی دا انکریز د تمنګا ډیفورمیشن وایو او دا کم فورس چې مونږ ولاګو په دې باندې دا فورس د ډیفورمنګ فورس وایي وس کا دغه ډیفورمینگ فورس مونږ د دینه لریکو مطلب کم فورس چې پي مونږه لګاو هغه ختم کړه پریدو نو دا ربربه واپس خپل اصل حالت ته راشي سمره چې مخکو هغه همره وسم دي کله چې موږ دا ډیفورمینگ فورس ریمو کو نو زه کومه دیتا ایلاستیک میټیريال وایو خو یاد ساتئ ایلاستیک میټیريالز elasticity property jira da sirf aw sirf da solids da par da liquid ya da gases da par manga elasticity na wayu balake da ghir da par elasticity nashtedi elasticity ba da solid materials da par ka paddi rubber bani manga der ziat force apply ko no biaba misal pa tawr da se dumra pore da manga stretch ko زیات فورس په دې پلی کو د دې پلنډ کې ډیره اضافه وشو خو چې کله موندا ډی فارمنگ فورس کم چیپی مونږ لګو دا فورس مونږه د دې نه ریمو کولای وکړو نو دا خپل اصل حالت ته واپس را نغې بلکې د دې پلنډ کې یو پرماننت چینج پیدا شو یعني اضافه د دې پلنډ دومره دي خو دا دومره اضافه په دې کې مستفل تور پاتې شو اگر چې وسبه ما فورس ندې ایمپلای کړې کم فورس ایمپلای کړو هغه مونږ ریمو کو خو بیا پدې کې سټ چینج پیدا شو پرمنټ نو د په هغه صورت کې کیږي کله چې د ایلاستیک لیمټ نه زیات فورس مونږ پاو یو سولډ میټیريال باني پای کو هاغه لیمټ ته ایلاستیک لیمټ وای ایلاستیک لیمټ the elastic limit موږا डिफाइन کولې داسې شو چې د لیمټ ان وچ د میټیريال اوبجیکټ شوز الاستیک بیهیویر د لیمټ ان وچ د سولډ میټیريال شوز الاستیک بیهیویر دا زمونږ سره هاغه لیمټ ده پخم دنه چې یو باڈی الاستیک بیهیویر شو کوي فور ایگزامپل په دې ربر وانی ما اول 10 نیوټن فورس ولاګاو دا خپل اوریجنل شېپ اینڈ سایز ته واپس راغیچ کله چې ماته 10 نیوټن فورس ریمو کول لريکو بیا ما په دې باندې 10 نیوټن فورس ولاګاو دا بیا خپل اصل حالت ته واپس راغی دغه شان 16 17 18 19 پدې ټوله کې د خپل اصل حالت ته واپس راتو په فارېګزامپل موږ یو ایکسپریمنٹ کو 20 نیوټن فورس چې کله مونږ و لګاو نو په 20 باندې د خپل اصل حالت ته واپس را نیغي بلکې په لنث کې یو پرماننت چینج پیدا شو یو ډیفورمیشن پدې کې پرماننت پیدا شو مستقیل تور چا واپس خپل اصل حالت ته نېږي نو no, دا 20 نیوټن زمنګ سرا داسي فورس دې چې دا د دغه لیمټ نه بهر دی نو لیمټ زمنګ سرا سمر شو د 19 پوري دا زمنګ سرا ماکسیمم چې کم حد 19 دې ماکسیمم حد نو دا 19 نیوټن فورس پوري د دې لپاره الاستیک لیمټ دی کله 19 پوري نیوټن پوري په دې باندې موږ فورس پلی کړو نو دا خپل اصل اوریجنل شےپ اینڈ سائز ترازی کله 19 نه زیاتو معمولیم کله 19 نه زیاتو نو بیا دا اصل حالت ته نرازی نو دا 19 د دې د لپاره 19 نه اوتره د دې د لپاره ایلاستیک لیمټ شو اوس یوازې رابر زمون سره ایلاستیک میټیريال نه دی بلکې ډېر شې میټیريال زمون سره داسې چې هغه ایلاستیک دی فار ایگزامپل سپرینګ کاته سو یو ایگزامپل واخلی نو سپرینټي پرسکد ازم سپرینډ په دی باندې د یو سرد د دې مونږه دلته یو ریجډ سپورت ته فکس کړې دي او دا دويم انټ مونږه سټریچ کو پرسکدومره مونږه دا سټریچ کو نو دلتا د اضافه د دې زنه والا ترديزه پوری د پدې کې په دې دوران کی ډیفورمیشن پیدا شو په لنث کې د دې چینج پیدا شو کچری دا فورس مونګری موکو او دا واپس د حالت ترشی د غمر لنث دا, دا واپس راغی د شیپ ته واپس راغی نو بیا مطلب دا چې د الاستیک دې په دې رینج کې دا زمون سره الاستیک دې د لیمټ دن نه په دې باندې مونږه فورس ریپلای کړی دی هوک دا لیمټ نه زیات فورس مون پدی اپلای کو نو ک بیا هغه د فارمین فورس مون غری موم کو نو پدې سپرینګ کې به پرماننت چینج پیدا شي مطلب د دې پدې لنث کې به انکریز پیدا شي او واپس به د خپل اصل حالت ته نرازي نو ادیره پرهوم یو خاص لیمټی چې دا هغه لیمټ نه زیات فورس به مونږ ریپلای کو نو بیا د خپل اصل حالت ته نرازي بلکه یو پرماننت ډیفورمیشن پدې کې کی پیدا کیږي د اللاسټیک میټیریالز پر نسبت باندې بیا بازي میټیريال زمنګ سره داسي دي چې هغه ان اللاسټیک دي سولډ میټیریالز دات ار دو نات ریټرن ٹو دیر اوریجنل شےپ اینڈ سائز after the removal of the deforming force dasi materials cha ghal asal shape aw size tawpas narazi kala che da de na deforming force remove kashi matlab force pe mung awla gaw deforming force pa yo baadi mung awla gaw biat da force mung remo ko khoda baadi خپل اصل حالت ته واپس نرازي بلکې پرماننت چینج پدې کې پیدا کیږي نو dasi materials ta inelastic materials wo فور ایگزامپل د دې مثال ستاو سرا مډ خلې او دغه شن پلاستیسین ما شومان چې مختلف قسمه فیګرز سټراکچرز و غیره جوړی دغه هم زمون سرا د ان ایلاستیک میټیریالز مثالونه دي یا خلې خطا دغه زمون سرا ان ایلاستیک میټیریالز دي د دې علاوه موږ په دې ټاپک کې هوکس لا هم دیسکس کو رازو ہکس لا تا او اوس رازو ہکس لا ترپتا ہکس لا مونګه داسې سٹیټمنټ بیانولې شو چې وین دین دیلیاسټک لیمټ دا ایکسٹنشن اور کمپریشن از ڈائریکټلی پروپورشنل ٹو دی ریسٹورنگ فورس مطلب دا چې کلا دیلیاسټک لیمټ د مونګه پو یو باڈی باندې فور سپلائی کو پر میٹیریل ابجیکٹ دے په هغه باندې فور سپلائی کو نو د دی ریسټورنگ فورس کم چې په خپل بیا د فورس لگے او ځان په اصل حالت تر وړی هغه ته ریسټورنگ فورس وي نو د ریسټورنگ فورس په ډایریکټ پروپورشن کې اکステンشن یا کمپریشن تا که زموږ د فورس لگے ول په دې کې اکステンشن مطلب ا اضافه پیدا شو پلنډ کې نو دغه ایکستنشن تبہ دا په ډایریکټ پروپورشن کې خو ډایریکشن با د دوانو اپوزيټیو فورس په یو ډایریکشن کې ریسټورینګ فورس او ډیسپلیسمنت دا کم دغه چې زم څخه ایکستنشن پیدا کیږي دا په بل ډایریکشن کې دوانو په اپوزټ ډایریکشن کې نن دغه شرن کله په لنډ کې زم څخه کمې پیدا شوه مطلب موږ یو باډي کمپریس کړه نو دا کمپریشن چې څومره په دې کې پیدا شو دا سمرا کمه چې د دې پلنک وشه دا کمه به هم زمون سره په ډایریکټ پروپورشن کې د غری ستورینګ فورس دا د دې لپاره تاسو د سپرینګ اګزامپل اغه ستې شي خپاسانی سره اکسپریمنٹ کول شي د دې لپاره په لیب کې هوکس لا اپریټس همي شایزي کې یو سپرینګ لګیدلې موږ په دا اکسپریمنٹ کوو فار اګزامپل یو سپرینګ یو ریجید سپورټ تما دلته فکس کړه دے او بل اینڈ د دې فری دے دلته دا چې په اصل کې په ول کې په کم پوزیشن باندې دی نو دا ردي ايكويليبرم پوزیشن, مطلب پوزیشن دی مطلب زيرو پوزیشن دی ردي کله چې په دی باندې مونږه فورس پلی کو نو دا مونږه دا ستریچ کو او د دې په لنث کې دومره اضافه زمون سره پیدا شو خو دا اضافه زمون سره په کم ډایرکشن کې نمبر لاين تاسو پلان کې لاسونو کې ویلې دی چې د زيرو نه رائټ ساید تمنګ پازيټو اخلو او نېګټو ساید تمنګ د ليفت ساید تمنګ نېګټو نمبر زخلو نو چې داسې زمو سره اېکويليبريوم دی زيرو پوزيشن او د دې نه رائټ ساید ته یو باډي ما څومره موخړه نو د دې دا فاصله زمو سره پازيټو پلس اكس خو ري سټورنګ فورس دلتا د سپرنګ واړي چې دا بیر ته خپل اصل حالت ته راشي نو ري سټورنګ فورس زمو سره ليفت ساید ته دی نو لیفت ساید ڈائریکشن مونږه نیگیټ و اخلو هغه کدلته تاسو اخلي کدلته اخلي کدلته خو چې لیفت ساید ته یو ویکٹر نو هغه به زمونږ سره نیگیټ حسابي نو دا فورس ریسټورنگ فورس چون کې لیفت ساید ته زور کوي نو دا زمونږ سره فورس پدی صورت کې نیگیټو دي نو دونه زمونږ سره په اپوزيت ډایرکشن کې دي او د ډایریکټ پروپورشن مطلب دای کچري مونږه فورس کفور زموږه د ډابلي اکستنشن به ډابل یا که اکستنشن مونږه ډابل کو نو فورس ریسټورینګ فورس ورسره هم ډابل کیږي یا که دا مونږه ټریپل کو نو هغه ورسره هم ټریپل کیږي نو دا د پروپورشن مطلب دی نو دا مونږه دا سې لیکل شو چې اف ریسټورینګ ډایریکټلی پروپورشنل ټو ماینس ایکس دا ماینس خو په دې صورت کې ستاسو سره د ریسټورینګ فورس سره دی خ ایکس پازیٹو دی نو کدواره سایدونه ز پ ماين سره ملټپلای کوم دلته دا منپل د پلس دی دواره سایدونه پ منکی سره ملټپلای کونه دا زم سره سپرخ نه کی په پروپورشنالټی باندې نو دا نیگیټو والا به زم سره پازیٹو شي او دا پازیٹو والا نیگیټو شي نو کدا سی ولیکله شي کرابل خو عام چې زمو سره استعمالیږي نو دا دا طریقه باندې استعمالیږي نو موږ هم ذالیکو بیا دویم کچری مونږه دا کم سپرنج چله دم کمپرس کو دا سره ولو چې د دې د لمبایي چې پدې کې کمې راشي کمپرس کولو سره د دې لمبایي کمیږي نو څومره کم شو فار ایگزامپل دومره کمی پدې کې راغی نو وس ډیسپلیسمنٹ چې مونږه خلو هغه د ایکویلیبرم پوزیشن نه بهر ترپ ته خلو نو دا زمون سره نیگیټو ساید ترپ ته ا لیفټ ساید نو لیفټ ساید زمو سره نیگیټیو دی مخکې نوم غنبر لاین دلته کېله نو دا چې لیفټ ساید تمونګه موخه نو دا ډیسپلیسمنت کم داغه چې دی ډیسپلیسمنت ایکس یا موږ ورته کمپریشن ویو دا کمپریشن و زمو سره نیگیټیو دی خو ریستورینګ فورس کم چې دا سپرینګ به حل کول غواړي واپس دی خپل اېکیلیبریم پوزیشن ته دی خپل سایز ته وړل غواړي هاغه فورس و زمو سره رائټ وایز رائټ دی اورائٹ ساید مونگا پاپازٹو ساخلو نو یو ایکز سم سره نیگیٹو شو اف چې دغه پاپازٹو شو دوه بیا په اپوزټ ډایرکشن کې بلکې ایگزیکټلی دا سريليشن جوړي چې ریسټورینګ فورس ډایریکټلی پروپورشنل ټو ماینس 6 نو د نیگیٹو ساين خودغه خبره ده خود, خبر خود پروپورشنلټی مطلب دای دا چې یو کوانټټی مون ډبل کو نو بل ور سره هم ډبل کیږي نو دغه خبره زم سره دلته ممکنه دا کچری مونږه پیلاستیک لیمټ په حد کې پدی باندې مونږه فورس اپلای کو دا کم فورس چې مونږه اپلای ته دا ډیفورمنگ فورس دی خو دا الاستیک باڈی چې واپس کم فورس اپلای کوي لکه سپرینګ بیا فورس اپلای کوي اول خو په مونږه فورس اپلای کو دا تر ريستورینګ فورس نه وي کم چې دا سپرینګ د خپل ځان خپل حالت بحال کول او د پاره د خپل پوزیشن بحال کول او د پاره استعمالي haga force restoring force we no da spring che restoring force apply kay no da bar restoring force towards left left taraf ta apply kay zaka che da asal position left side tare no da da force pa waja de خپل asal position tarazi ka chare force che kam mung apply kado de forming force haga pa elastic limit pa hat ki da nahi ا د دی پروپورشنالیټی حتمهوله دا پارا د ام اکولټیټا اړو او د وین ساید تب په کانستانټ کې دا ملټپلای کو نور استورینګ فورس باز موږ سره اېکول شي ماینس کے ایکس دا زم ساید اکویشن شو دا هوکس لا پدې کې دا کے زم سره پروپورشنالیټی کانستانټ دی او دته فورس کانستانټ پوي force constant da har yo material for example spring da no da har spring da para da k khpal weli biya da spring pa surat ke deta spring constant hoy a da hooks da la stara yazi da spring da para no balkay ya wire metal wire tas wakhli aw pa hagi bani force playta hoy da hagi sara pa hagi pa length ke sahi izafa keegi no da extension भी भी दा जम सर पर डायरेक्ट प्रोपोर्शन की फोर्स था कमिंग फे देयर फोर्स अप्लाई को नो डायरेक्ट स्टेंशन में पैदा कीगी कमिंग फे लग फोर्स अप्लाई को नुलग एक्सटेंशन में पैदा कीगी खोजे फोर्स कमिंग अप्लाई तो नो छ हप इलास्टिक लिमिट की द इलास्टिक लिमिट ना चीजयात फोर्स मंगे अप्लाई को नो बिया द इलास्टिक रीजन न वाउड़ी प्लास्टिक रीजन था मतलब आगे के परमानेंट چې بیا پېډاګي بیا د پروپورشنالیټي برقراره نه پاتې کیږي ا دلته د دې کمونگا یونټ معلومول غواړو نو د دې اکويشن نتاسه معلومولای شي کې په دغه ساید پرې دی او ایکس دې خورا واړوي نو کېبه زمংসره برابر شي د اف اوور ایکس نو د فورس یونټ زمংসره نیوټن دي او د ا ایکس دا زم صف فاصله دا میټر نو نیوټن پر میټر دا زم سره دا فورس کانسٹنٹ دا فار یونټ شو نن دا فار دا پورا ویډیو لازما لایک کئ او چینل پش تو ټوئیټر سبسکرایب کئ ثانکس الوډ